Electrostatic څه ته وایي the branch of physics in which we study the charge at a rest is known as electrostatic. Electrostatic د physics هغه برانچ دی چې په دې کې به مونږه چارج سټډي کوو په ریسټ حالت کې په څه کې په ریسټ کې دې ته مونږه یعنی ټول چپټر کې چې مونږه څومره ډسکشن کوو چارج به په څه کې سټډي کوو په ریسټ کې به سټډي کوو د فزیکس دې برانچ ته electrostatic وایي. Electric charge څه ته وایي what is electric charge? Charge is a characteristic. Due to this characteristic, another particle can push or attract. Charge څه ته وایي what is charge? Charge دا زموږ سره intrinsic property ده. که ستاسو نه دا تپوس وکړي چې چارج ډیفاین که نو چارج نه ډیفاین کیږي لکه څنګه چې مونږ ماس وایو ماس ډیفاین کیږي لکه ماس نه ډیفاین کیږي داسې چارج هم نه ډیفاین کیږي خو د چارج پراپرټیز دا دي چې کله ته په یوه باډۍ باندې چارج راولې نو دی بله باډي ځان ته څه کوي اټریکټ کوي یا بله باډي ریفیل کوي نو electric charge دی ته وایي it is characteristic. Due to this characteristic, another particle can push or attract. دا به یو بل څیز ځان ته اټریکټ کوي یا به یې څه کوي پوش کوي به چارج دا کنسپټ چې و first this can be seen in mica particle. د mica په particle کې اول دا کتلی شوی also called electra. دې ته electra هم وایي. When we rub these electra or mica چې کله دا مونږه رب کو داسې then they attract other particles so we say that it has some charge چې کله ته for example تا سره ګمنز دا یا د سلک کلات دی یا د ګلاس راډ دی یا بل څه شی دی یا بیلون دی او رب یې کې داسې نو په ده باندې څه افیر شو لکه چارج پې افیر شو ډیو ټو ربینګ نو چې کله چارج افیر شي دا ته یو سیز ته نږدې کا یا په دیوال پسې دا سټیک کیږي بیلون په دیوال پسې بیا سټیک کیږي یا ګمنز شو یا بل پلاسټک څه شی شو یا تاسو چې بیا دا کله ځمکې ته یا یو سیز ته نږدې کوي نو وړې وړې ټوکړې به دا په ځان پسې څه کوي اټریکټ کوي به نو اوس په دغه وخت کې به دې ته مونږ دا وایو چې دا څه شو لکه دا چارج شو دا څه شو چارج شو The electra that come, the name is electra, so called electric charge. نوم یې دی څه electra د دې د وجې نه دې ته مونږ څه وایو electric charge. If other body rub to each other it become charge. یا نورې باډیانې لکه تاسو ته چې ما وویل بیلون راواخلی د ویښتو سره یې رب کوي ګمنځ راواخلی ویښته پې ګمنځ کوي یا وسولوئ یا د سلک کلات راواخلی د ګلاس رب سره ګلاس سره یې رب کوي یا فرض که د پر کپړه راواخلی د ایبونیټ راډ سره یې رب کوي نو په دې باندې به څه افیر شي چارج به پې افیر شي چونکې موږ مخکې تیر شو چې دې ته الکټرا وایي نو ځکه ورته الکټریک چارج وایي حالانکې د چارج دا نه ډیفاین کیږي دا انټرنزک پراپرټي ده چارج از ان انټرنزک پراپرټي آف میټر دا د میټر کومه پراپرټي ده لکه څنګه چې ماس دی که تاسو څوک وایي چې ماس ته ډیفاین کړه نو ماس خو ماس دی نو چارج څه شی دی چارج دی د دې نه مخکې ته په چارج باندې ډسکشن نشي کولی چې تا څوک وایي ته ما ته چارج ډیفینیشن وکړه نو چې بس چارج دی ټیک ده که نه دس از انټرنزک پراپرټي سو ټایپس آف چارج د چارج څو ټایپس دي نو زموږ سره د چارج دوه ټایپس دي یو ته مونږه پازیټیو چارج وایو او بل ته مونږه څه وایو لکه نیګیټیو چارج وایو د پازیټیو او د نیګیټیو چارج دا نومونه دی له چا ایښي نو څنګه چې خلک نمونه ږدي نو دغه رنګ په فزیکس کې بنجامین فرینکلن made this nomenclature for the positive and negative for the mathematical calculation. The mathematical calculation دپاره د ساینټسټ دې له نومونه ورکړي دي positive او negative. When positive and negative come close then the net result is zero. که فرض که زما سره یو positive charge دی او بل negative charge دی نو net result به څه لکه zero بی but sometime gives spark due to giving energy کله چې دوه پلس او ماینس رایوځی شي نو تاسو وګورئ دا سپارک کوي نو سپارک ولې کوي دې له مونږه انرژي ورکړې ده هغه انرژي واپس مونږ له د څه په فارم کې راکوي
د سپارک په فارم کې راکړي. نو د چارج زموږ سره څو قسم شو؟ دوه قسم شو. یو پازیټیو چارج دی، یو نیگیټیو چارج دی. نمونه ورله چا ورکړي؟ د ساینټیسټ بنجامین پرینکلینګ ولا دغه نمونه ورکړي د میتھمیټیکل کیلکولیشن لپاره. پازیټیو او نیگیټیو چارج دوه نمونه ورله ورکړي. Some charge repel each other. Same charges. که فار ایگزامپل زموږ سره یو پلس یو بل ماینس نو دا به یو بل څه کوي؟ لکه دا به یو بل اټریکټ کوي. او که فرض که دوه پلس یو پلس یو بل پلس دا به یو بل څه کوي؟ لکه دا به یو بل ریپل کوي. بای نو same charges repel each other and opposite charge attract each other. سیم چارجونو به یو بل څه کوي؟ ریپیل کوي. چې دا یو پازیټیو دی، دا بل پازیټیو دی، نو سیم چارجز دي، دا به یو بل څه کوي؟ ریپیل کوي. به ګورئ دا راډ چې کله مونږ دې راډ ته نږدې کوو نو دا بل راډ به څه کوي؟ دا به ته شاته تختی. که دغه رنګ هر قسمه باډي تاسو راواخلئ په دواړو باندې پازیټیو چارج افیر کوي. لکه فار ایگزامپل تاسو دوه بیلون راواخلئ په دواړو باندې سیم چارجز دي نو دا به یو بل څه کوي؟ ریپیل کوي. به که دواړو باندې نیگیټیو چارج دی او که په دواړو باندې پازیټیو چارج دی یو بل به دا څه کوي؟ ریپیل کوي. به تاسو د دې دا مومنټ ولیدو چې د دواړو په منځ کې فاصله وه او یو بل یې څه کړل چې نږدې هم کړل نو دا یو دا بل څه کوي؟ ریپیل کوي. ځکه د دې پوزیشن مخکې دلته او د دې پوزیشن مخکې دلته دی. د دې پوزیشن اوس دې ځای له راغلی نو د دې پوزیشن کوم ځای له لاړی؟ لکه اخوا لاړی که نه. ولې؟ د دواړو په منځ کې څه موجود دی؟ ریفلجن موجود دی. تاسو دغه کتی شئ که فار ایگزامپل اپوزیټ چارجز وي، په یو باندې پلس چارج دی او په بل باندې ماینس چارج دی، نو تاسو دا ګورئ د دې پوزیشن مخکې داو که نه او د دې پوزیشن داو. نو تاسو وګورئ اوس د دې پوزیشن دا دی او د دې پوزیشن دا دی. دا فاصله څنګه کمه شوه؟ د دې پلس او د دې ماینس، د دې ماینس د دې پلس، د دې په منځ کې کم فورس موجود دی؟ لکه اټریکټیو فورس موجود دی. نو دا یو بل څه کوي؟ اټریکټ کوي. نو اپوزیټ چارج به یو بل اټریکټ کوي او سیم چارج به یو بل څه کوي؟ ریپیل کوي. به تاسو وګورئ مخکې د دواړو په منځ کې فاصله ډیره وه که نه، او اوس د دواړو په منځ کې فاصله څه شوه؟ کمه شوه. ولې؟ د پلس او د ماینس په منځ کې څه موجود دی؟ اټریکشن موجود دی. پارټیکلز یو زموږ سره دی الکترون، یو ته موږ پروټان وایو. په الکترون باندې کم چارج یې؟ لکه ماینس چارجی. په پروټان باندې کم چارجی؟ پازیټیو چارجی. او په نیوټران باندې نشته چارج. په الکترون باندې څومره چارج دی؟ ماینس 1.6 انټو 10 ریز ټو دی پاور ماینس 19 کولم چارج دی. په دې باندې څومره؟ په پروټان باندې څومره چارج دی؟ 1.6 انټو 10 ریز ټو دی پاور ماینس 19 کولم چارج آن پروټان. وایل نیوټران باندې څومره چارج دی؟ 0 چارج. په دې باندې چارج نشته. د الکترون ماس څومره دی؟ 9.109 انټو 10 ریز ټو دی پاور ماینس 31 کیلوګرام د چا ماس دی؟ د الکترون ماس دی. د پروټان ماس څومره دی؟ 1.673 انټو 10 ریز ټو دی پاور ماینس 27 کیلوګرام. دا د چا ماس دی؟ لکه د پروټان ماس دی. او د نیوټرون ماس څومره دی؟ 1.675 انټو 10 ریز ټو دی پاور ماینس 27 کیلوګرام از د ماس آف نیوټرون. Basic properties of electric charge. د electric charge بنیادی خصوصیات څه دي؟ نو نمبر 1 د electric charge اولنۍ پراپرټي ایډیټیویټي ده. څه ده؟ ایډیټیویټي. ایډیټیویټي څه ته وایي؟ چارج زموږ سره کومه کوانټیټي ده؟ سکیلر کوانټیټي ده. چارج can be added by scalar addition. منګه چې سمپل الجبرا ته یوز کې نو چارج ته اډ کولی شي. نو د چارج دی خصوصیت ته څه وایي؟ ایډیټیویټي ورته وایي. چونکې دا سکیلر کوانټیټي ده او ته جمع کولی شي په سمپل الجبرا باندې. ته لکه فار ایگزامپل زموږ سره پلس 7 چارج دی او پلس 3 دی از ایکول ټو نو څومره وشي؟ لکه 10 کولم چارج شو. نو دا سمپل الجبرا ده چونکې سکیلر کوانټیټي ده، د سکیلر په شانې مونږه اډ کولی هم شو. نو د چارج دی خصوصیت ته څه وایي؟ ایډیټیویټي ورته وایي. نو دا اولنۍ پراپرټي ده د چارج چې ایډیټیویټي څه ته وایي. دویمه پراپرټي څه ده؟ کوانټایزیشن آف چارج. کوانټایزیشن آف چارج څه ته وایي؟ چارج از کوانټایزډ.
Quantize mean a body can only have a charge integral multiple of E. Q is equal to NE. دیتا quantization وای. Quantization څه ته وای چې دا به discrete form کی continuous بنای. discrete څه مطلب دی؟ discrete مطلب دا دی په یو الکترون باندې څومره چارج دی لکه 1.67 10 to 10 raised to the power minus 19 کولم چارج دی کنه. ټیک شو. که فار ایگزامپل زمونږ سره یو باډي او دې ته مونږ یو الکترون انټر کو نو څومره چارج به یې پې لکه دومره چارج به یې پې. که فرض که زه یو بل الکترون ور انټر کم نو دا چارج به ضرب دو شي که نه. که فرض که زه بل الکترون دته انټر کم نو ضرب 3 به شي. نو تاسو دته وګورئ دا هغه ان دی. ان زمونږ سره 1 2 3 4 5 دا کېدی شي. نو دا روغ دی یعنی دا نیمېدی نشي ځکه د ټولو نه سمالسټ چارج چې دی هغه زموږ سره په یونیورس کې 1.6 دی. د دې نه نور فردر دا تقسیمېدی نشي. نو که فرض که ته په یو باډۍ باندې چارج افیر کې نو ګوره یو الکترون به ورته ایډ کېږي نو ملټیپلایډ بای چارج آن الکترون ملټیپلایډ بای 1. که دوه د ایډ کړل چارج آن الکترون ملټیپلایډ بای 2. خو که فرض که یو سړی دا ووایي چې دې ته ما 1.5 الکترون ایډ کړل نو 1.5 نه یو شته دوه شته درې څلور پنځه شپږ اوه اته خو 1.5 او 1.3 1. یعنی دا فردر نور نه تقسیمیږي. دا د ټولو نه سمالسټ دی. نو تاسو که ایډ کوئ نو ګوره یو ایډ کیږي چې یو ایډ کیږي نو دې نه به یو نمبر راځي که نه. نو دا زمونږ سره دې سیز ته وایي کوانټایز. دې ته څه وایي؟ a quantized integral multiple of charge integral multiple of E there. No, Q is equal to NE like a 1E 2E 3E but not in friction. دا for friction کې نشي راتلی لکه تاسو ته ما دلته ویل چې 1.5 3.6 دا for friction کې نشي راتلی. دا continuous نه دی discrete دی. The smallest charge that can exist independently په کوارکس کې که تاسو بیا پارټیکل فزیکس کې کوارکس مونږ یادو په هغې باندې هغه 2/3E او هغه مونږ وایو خو هغه په فریکشن کې ځکه چې هغه ډیپینډنټ دی او دا څه دی انډیپینډنټلی از چارج آن الکترون. نو دا چې په الکترون باندې کم چارج دی دا څه دی انډیپینډنټلی دی. دا انډیپینډنټلی دی. چارج اویلیبل ان فکس اماؤنٹ. تاسو وګورئ ما تاسو ته ویل دا په فکس اماؤنٹ کې اویلیبل دی لکه 1.6 multiplied by 1 1.6 multiplied by 2 1.6 multiplied by 3 1.6 multiplied by 4. نو تاسو وګورئ دا کنټینیوس دی که ډسکریټ دی لکه دا ډسکریټ شو ها دا کنټینیوس نه دی. دیس از ته مونږ څه وایو دیس از کالډ کوانټایزیشن آف چارج چې چارج به صحیح کوانټایز وي. نو دا دویمه پراپرټي آف چارج وه. تاسو وګورئ دا زمونږ سره کوانټایزیشن آف چارج کې دې ته یو الکترون ایډ شو. نو چې یو الکترون ایډ شو دا څومره دی چارج په ده باندې 1.67 into 10 minus 19 کولم. که فرض که دې ته زه دویم الکترون ایډ کم چارج یې څومره دی -1.6 into 10 raised to the power minus 19 کولم. دې ته زه دویم الکترون که فرض که مونږ ایډ کو نو چې دویم الکترون ورته ایډ کې نو ملټیپلایډ بای 2 بشي که نه. دا دویم الکترون دی دا دویم الکترون دته مونږ ایډ کو نو دلته چارج څومره شو -3.2 into 10 raised to the power یعنی د 2 سره ملټیپلایډ شو دوه چارجونه ایډ شو که نه. که فرض که دې ته مونږ بل الکترون ایډ کو دریم الکترون ورته ایډ کو نو ملټیپلایډ بای دلته به 3 شي که نه ځکه هلته 1.6 دی چې په 2 کې ضرب ورکې بیا په 3 کې ضرب ورکې بیا په 4 کې ضرب ورکې نو چارج څومره شو -4.8 into 10 raised to the power minus 19 کولم. ګورئ دلته به که تاسو دا وایئ چې تا خو دلته ولیکل چې 3.6 نشي کېدی او دلته خو دا 4.8 دی نو دې 4.8 نه دغه مطلب نه دی. دلته خو یعنی زما مطلب دا دی چې دا n چې کم موږ ملټیپلایډ کوو دا 1.5 1.2 2.3 نشي کېدی. نور خو هغه 1.6 دی ته په 2 یا په 3 کې ملټیپلیکیشن وکړې اټومیټیکلی به دې دغه رنګ دا ویلیو راځي که نه. دې ته چې 3 الکترون ایډ شو نو چارج څومره شو -4.8 into 10 raised to the power minus 19 کولم شو.
که فرض کدی ته سلورم الکترون اډ کم نو چارج به څومره شو ټوټل چارج په دې واړې باندې -6.4 انټو 10 ريز پاور -19 کولم. نو دا زموږ سره د چارج کوانټای چې چارج څه شی لګه دا کوانټایز دی. So this is quantization of charge.